شهید جنرال ستا ناڅاپي شهادت خلکو ته زلزل راوستو د هر چا سترګو نتلي اوښکې په ګرېوان شهیده دا شهادت درته تبریک وایي ضیاء شهیده د شهیدانو په قطار کې یې سلطان شهیده ستا کارنامې به د اسلام تاریخ ځلانده کړي نور لوړ سعادت چې په نصیب شو هر زمان شهیده تا شهادت چې پردیس واورېدو حق پک حیران شو د ستا د غم تراژیدي دا سخت داستان شهیده وسله audio jump.